داسې دی درمان روډ چې ماته مې پلار وایي ساده سړی، ماته مې مور وایي ساده سړی، ماته مې هر یوه خور وایي ساده سړی، ماته زما د وړو مور وایي ساده سړی، ماته زما وړوکی رور وایي ساده سړی. ته په هیڅ نه پوهېږي، ته نه په سود او نه په زیان پوهېږي، ته نه په بل او نه په ځان پوهېږي. زه د بازار چې څه شی کله هم کور ته راړم ټول راته وایي دا دې ګران راړه، او زه وایم نه دا مې ارزان راړه، ځکه چې ماته د بازار هر دوکاندار لکه د ځان ښکاري، چې قسم وخوري راته ښه کلک مسلمان ښکاري. وایي قسم دی که د لسو نه سیوا ګټم یقین په خدای وکړه هم دا ګټم. نو بس زه پوه نه شم چې څه مې ترېنه واخیستل او څه مې ورکړل، خو چې کله کور ته راشم نو دا خبره راته بیا وشي چې ته ډیر ساده سړی، ته په هیڅ نه پوهېږي، ته نه په سود او نه په زیان پوهېږي، ته نه په بل او نه په ځان پوهېږي. درمانه دا دروغ نه دي، دا رښتیا دي، خو دا هم رښتیا دي. زه به هوښیار نه شم، زه بنډچی به د بازار نه شم. ډیره مننه. داسې دی د غزل شعرونه چې ما د خپل سوچ په زاویو نظر ثانی وکړله، ما د خپل سوچ په زاویو نظر ثانی وکړله، مکر مې زده کړ، ما هم ښکلې پنکاري وکړله، او ما منفرج زاویې ټولې رانې غکړلې، ما منفرج زاویې ټولې رانې غکړلې، او زه هم د ځان شوم، نو ما هم ځان ځاني وکړله، او پیسې مې وګټلې، ډېر ښکلو غاړې راکړلې، پیسې مې وګټلې، ډېر ښکلو غاړې راکړې، زه هم دلدار شوم، نو ما هم دلداري وکړله، او پردي حقونه مې راخپل کړل بنگلوال شوم زه، او پردي حقونه مې راخپل کړل بنگلوال شوم زه، جبر مې زده کړ، او نو ما هم بیا خاني وکړله، او د انتظار نه مې په نره انتقام واخیست، د انتظار نه مې په نره انتقام واخیست، ګور ته مې کوس کړ، نو ما هله خرمستي وکړله. ډېر ښه، ډېره مننه، ډېره مننه، خوشاله اوسئ، ډېره مننه.